اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم چپټر نمبر 3 کې نن زموږ اخیری ټاپک دی ریسپیریشن ان پلانټس. اوس په پلانټس کې ریسپیریشن چې دغه څنګه کیږي ریسپیریشن یا ریسپایریشن صحیح پرونانسیشن دی ریسپیریشن دی خلکو ته ریسپایریشن هم وایي او په اردو کې ته موږ عملي تنفس وایو د ساه اخیستو عمل. اوس په پلانټس کې د ساه اخیستو عمل څنګه دی پلانټس چې دو څنګه ساه اخلي. Respiration is the process in which food glucose is broken down to release energy. وس respiration چې کوم دی عمل تنفس تامنګ سر هغه عمل لی په کوم کې چې فود یعنی ګلوکوز هغه ماتیږي او انرژي چې دی هغه پکې ریلیز کیږي انرژي چې دی هغه پکې زموږ سره خارجيږي. نو یو زموږ سره فوټوسینتھیسس و فوټوسینتھیسس موږ سره هغه عملو په کوم کې چې بوټي خپل خوراک تیارو یعنی ګلوکوز تیارو. نو ریسپیریشن دغه الټا عمل دی په دې کې ګلوکوز کوم دی هغه ماتیږي او انرژي چې دی هغه خارجيږي نو دا بالکل دغه الټا عمل دی. اکسیجن and glucose are used in this process او اکسیجن او ګلوکوز کوم دی په دې پروسس کې په دې عمل کې هغه استعمالېږي. and carbon dioxide and water are produced along with energy او څه پیدا کیږي زمونږ سره کاربن ډای اکساید واټر او د هغې سره انرژي چې هغه زمونږ سره پیدا کیږي. ګورئ هلته زمونږ سره کاربن ډای اکساید او واټر چې کله رایوځای کېدل نو هغې موږ له ګلوکوز او اکسیجن زمونږ له پیدا کوو. نو اوس دا د هغې بالکل الټا عمل دی ګلوکوز او اکسیجن زمونږ سره رایوځای کېږي هغه زمونږ له کاربن ډای اکساید پیدا کوي واټر او انرژي چې دی هغه پیدا کېږي. نو ریسپیریشن چې دی دا د فوټوسینتھیسس بالکل الټ بالکل الټا یو عمل دی په کوم کې چې ګلوکوز او اکسیجن راوځي کېږي او کاربن ډای اکساید د هغې نه پیدا کېږي. نو ځکه ویلی کېږي وایي تاسو د شپې چې د ونو د لاندې مه سملئ نو هغې وجه دا ده چې شپې پلانټ چې کوم دی هغه ریسپیریشن کوي نو چې ریسپیریشن کوي نو هغه کاربن ډای اکساید خارجوي. نو موږ ته خو د اکسیجن ضرورت دی موږ ته خو د کاربن ډای اکساید ضرورت نشته دی چې کاربن ډای اکساید ضرورت نشته نو شپې د کاربن ډای اکساید خارجوي نو شپې د ونو لاندې سملاسته چې دی هغه ټیک نه. This process of respiration take place in all cells of living organism. دا قسمه respiration چې کوم دی دا د ارګینزم د جاندار د ژوندي څیز په ټول سیلونو کې کیږي. دا respiration چې کوم دی د دې د عمل ژوندی ارګینزم چې کوم دی لیوینګ تھنګ نو د هغې په تمام سیل کې چې دا respiration کوي. ګورئ دا زموږ سره فوټوسینتھیسس دی فوټوسینتھیسس ځای طالب نو په فوټوسینتھیسس کې څه چل کېږي په فوټوسینتھیسس پلانټ چې دی د نور په رڼا کې کاربن ډای اکساید چې دی هغه ځان طرف ته راکاږي او اکسیجن څه کېږي اکسیجن د دې نه وځي کوم موږ انیمل څه کوم دی هغه اکسیجن استعمالو. نو اوس په ریسپیریشن کې چل کې ریسپیریشن کې الټا عمل دی. ریسپیریشن کې چل کې پلانټ چې دی بیا د شپې کاربن ډای اکساید چې کوم دی هغه خارجوي او اکسیجن چې دی هغه راکاږي نو بیا بالکل د هغې چې دی الټا عمل کوي. نو دا موږ سره فوټوسینتھیسس شو دا زموږ سره ریسپیریشن شو. ریسپیریشن از اپوزیټ ټو فوټوسینتھیسس. اوس ریسپیریشن څه دی ریسپیریشن چې دی دا د فوټوسینتھیسس اپوزیټ دی. عملي تنفس چې دی دا د ضیاء تعلیم الټا عمل دی. all parts of the plant respire او د پلانټ چې کوم ټول پارټس دي نو هغه څه کوي هغه ریسپیریشن کوي هغه زموږ سره عملي تنفس کوي چې په هغې کې لیوز هغه پاڼې دي زموږ سره هغه ریسپیریشن کوي سټیم تنه د هغه ریسپیریشن کوي روټس زیلې دي هغه ریسپیریشن کوي اینډ ایون فلاورس او د دې پر چې فلاورس چې کوم دي ګلونه هغه هم زموږ سره ریسپیریشن کوي. کمپیریزن بټوین فوټوسینتھیسس اینډ ریسپیریشن اوس د فوټوسینتھیسس او د ریسپیریشن په منځ کې کمپیریزن مقابله ده موږ ګورو چې د دې په منځ کې څه فرق دی. occur in the presence of light. نو اوس فوټوسینتھیسس چې زموږ سره کله کېږي فوټوسینتھیسس چې دی هغه زموږ سره په لایټ کې کېږي د نور په رڼا کې فوټوسینتھیسس کېږي اینډ کلوروفیل ان پلانټ سیل او په پلانټ سیل کې چې کلوروفیل موجود دي نو د دې دواړو ضرورت یې هله فوټوسینتھیسس کېږي که دا نه وي نو فوټوسینتھیسس به نه کېږي. بل طرف ته ریسپیریشن اکر ایٹ آل ټایم ریسپیریشن چې دی هر وخت کېږي ان اینیمل اینډ پلانټ سیل په اینیمل او پلانټ سیل کې ریسپیریشن هر وخت کېږي. requires energy light to make sugar glucose. بل فوټوسینتھیسس دپاره څه پکاري د فوټوسینتھیسس دپاره پکاري انرژي د څه انرژي لایټ انرژي چې دا پکار ده سن انرژي چې دغه پکار ده ټو میک شوګر چې هغه شوګر جوړ کړي شوګر څه ګلوکوز چې هغه خپل خوراک تیار کړي نو خوراک چې هغه د نور په رڼا کې تیاري. نو ریسپیریشن څه releases energy from sugar. نو ریسپیریشن د دې الټه دی نو دا د شوګر نه سیل کوي د ګلوکوز نه انرژي چې دغه ریلیز کوي هغه خارجي
د ریسپیریشن په وخت کې ګلوکوز از فارم په فوټوسنتھیسس کې ګلوکوز چې دی هغه جوړیږي ګلوکوز از بروکن ډاون او په ریسپیریشن کې ګلوکوز چې دی هغه زموږ سره هغه ماتیږي هغه زموږ سره ختمیږي کاربن ډای اکساید اینڈ واټر آر د نیو آر د را میټیریلز په فوټوسنتھیسس کې کاربن ډای اکساید او واټر چې کوم دی را میټیریل دی کاربن ډای اکساید او د واټر ضرورت دی پکې اوس په ریسپیریشن کې چل کې کاربن ډای اکساید اینڈ واټر آر د ویسٹ پروډکټس نو په ریسپیریشن کې الټا عمل دی نو کاربن ډای اکساید او واټر چې کوم دی هغه زموږ سره ضایع کیږي هغه زموږ سره وځي اکسیجن is given out او فوټوسنتھیسس کې سیل کې اکسیجن چې هغه بهر ته وځي کوم چې انیملز یوز کوي او په ریسپیریشن کې اکسیجن از ټیکن ان په ریسپیریشن کې به چل کې الټا عمل دی نو اکسیجن چې دی هغه پلانټ هغه به راکاږي اگر اونلی ان پلانٹ سیل فوټوسنتھیسس چې دا صرف په پلانٹ سیل کې ځکه چې په پلانٹ کې کلوروپلاست موجود دی اگر ان آل انیمل اینڈ پلانٹ سیل نو ریسپیریشن په انیمل کې کېږي په پلانٹ کې په دواړو کې عملي تنفس کېږي نو دا زموږ سره د چپټر نمبر 3 اخري ټاپک